او دې مونږ دی وایي دا بې غیرته خلک دی قرآن مې که راپاڅي په بله بانډه کې دماکه وشوه سبا به وروره په بل ځای کې وشي د هر کور نه جنازه چوتېږي ولې چوتېږي زه چپ یم ته چپ یې ته چپ دی په پنجاب کې چېرته تا یوه دماکه لیدلې په سند کې چېرته تا یوه دماکه لیدلې دی شرکر دی دی شرکر دی منگ پا دی خپل خاورا منگ پا دی خپل خاورا جی زه به دا ووایم چې دلته ډېر امان پسند خلک دی او دا یو څو کاله بعد دغه دی ستاسو د مخې پکې دغه دماکه وشوه نو دا خو وروره موږ د دې امن دپاره راوتي یو موږ په دې خاوره باندې امن غواړو لکه د کمې پورې و مطلب دا دی زموږ مشران زموږ کشران په دې دماکو کې اولځي نو حکومت له دا پکار ده چې یاره دې لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي او د دغې سملو نه راوځي دا وزیران نه وځي دا منسټران نه وځي ایون چې دا زموږ د چیف منسټر راوځي او د دې مخنیوی وکړي دا به خو ګوره تاسو وګورئ دا په هر ملکونه ښه په قلاره ناست دي که هغه یورپ دي او که هغه دوبۍ دي او هغه که نور ملکونه دي علاوه زموږ د سوات نه په پنجاب کې دماکه وشوه نه په سند کې وشوه نه په کراچۍ کې وشوه خو چې خبرې کوي چې وروره په سوات کې په پلانکي ځای کې دماکه وشوه او اته پکې واولتله او اته پکې زخمیان شو نو په کار زموږ د حکومت له دا دي چې یاره د دې مخنیوی وکړي او مطلب دا دی د دې خلکو جان د دهشتګردۍ یو نوی لهر جوړېدونکی دی عزیزانو دا اوس د خوشحالۍ مطلب ځای په دې دی چې یاره د پخوا په نسبت باندې زموږ خلک زموږ ځوانان هغه اویر شوي دي د سوات قومي جرګې او دلته کې د ځینو مشرانو د مسلسل مبارزو او د قربانو په نتیجه کې ټولو خلکو ته دا معلومه شوې ده چې یاره دا جنګ چې په پښتانه باندې مسلط کړی دی د دې په شا باندې د دې ملک د ادارو د دې ملک د زورورو خپل مقاصد دي د هغه مقاصدو د تکمیل لپاره یو ځل بیا دلته کې په پښتونخوا وطن کې یو نامعلوم جنگ هغه د مسلط کولو یو ناروا عمل یو کوشش دی او دوباره را جوړ کړی دی کوي په دې سلسله کې عزیزانو موږ ټولو پښتنو ته ټولو ځوانانو ته غږ کوو چې یاره د دې وطن د دې خاورې د تمامیت د امن او د سوکالۍ دپاره هره پارټي چې په دې وطن کې ګور دی او ګور دی چې هغه په دې وطن کې د دې په خلاف یو خپل رول ولوبوي او د دې زورورو مخې ته ودرېږي او د خپل وطن او خپل ځانونه او خپل مستقبل دا وژغوري عزیزانو زه یو ځل بیا د سیول سوسایټۍ د دې ملګرو ډېر مشکور یم په خپله خاوره امن غواړو په خپله خاوره امن غواړو د دې مشکور یم چې په سوات کې د دې وحشت او د دې بربریت په خلاف نن خپل احتجاجي ریکارډ کو په خپله خاوره امن غواړو په خپله خاوره سیول سوسایټي سره تعلق دی او د امن دپاره راوتي یو د تېرو څو ورځو نه دلته په سوات کې بیا دهشتګردي شروع شوې ده او زمونږ عوام یو پیره دا سخته لیدلې ده موږ دوباره دې سختي ته نه یو تیار زمونږ حکومت ته او نورو چارواکو ته دا پیغام دی چې دا دهشتګردي فوراً بند کړی شي او د دهشتګردو خلاف دی اکشن واخیستی شي او موږ دې په امن سره ژوند کول ته پرېښود. زما نوم انعام الله دی او زه د مینګوري اوسېدونکی یم اوس په سیدو کې یم
د کومې پورې د راوتو خبره ده نو زمونږ د سوات حالت سر دوباره خرابول غواړي جانبوج کر خرابول غواړي او سوات یو پر امن علاقه ده ردینه مخکیم دا ډیره په خدغه باندې شو غو دهشتګردي پیراله او ډیر صورتحال موږ ته خراب کو نن زمونږ کم نوې نسل چې ده زمونږ چې کم دغه دي ټول په خطر کې ده کدا حالت په دې ټایم باندې قابو نشو نو زما خیال چې موږ به دوباره یو ډیر خطرناک طرف ته لاړ شو خو زه حیران پدې یم چې زمونږ د ملک ادارې سکي ایجنسیان سکي دا نور حکمران سکي د صرف په پیسې علي او په کرپشن او په دې سوزن کې وخت زمونږ د تابوس زمونږ د عوامو خلکو به سو خیال ساتي نن زه چې د خلکو دا ګورم نو دا زمونږ 1% خلک هم نه دی راوته پکار خدا له چې دا یو اهم ایشو ده پکار دار چې دا ول زموږ سره ټو سیول سوسایټي ټوټل خلک راشي بیا زموږ سره چې د سمر پارټي خلک دي کم چې داویدار دی په موږ مشرکای دا ټول خلک پکار دي چې نن راشي زموږ سره په دې سخت کې ودرېږي ځکه چې دا ټول لاند دا حساب کتاب د دې خلکو نه روان دي زموږ هر سړی مشاري ته خوشحاليږي او چې سخت ټایم شي زموږ خپل به یو سړی نه راځي د والي صاحب دورو هغه چې به کم طریقه کار باندې حکومت چلاو کله به صورتحال خراب شو یو کس په اردلی به ولګي په چا چې به حالات خرابول نو هغه سړی به سیول هغه کس پیرا واس نن صورتحال دار چې ستا ثابت تانه په یو کس پسیتلی شو یو سړی نشي راوسه دومره حالات خراب شوی دي دومره د خلک بول شوی دي چې هغه دی باندې هیڅ قسمه دغه نه کوي نو مونږه نور هیڅ قسمه دی حالت نه وتر مونږه ونه شو مونږ به جانبوج کا مونږ به واړه رو باسو مونږ به زنانه رو باسو مونږ به بډاګان رو باسو خو د حالات خرابول ته مونږ نور پیسې حال نه وتر بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم نصیر الله خان اډوکیټ ته تاسو سوال وکړو چې تاسو سره راوتی یو د امن ذمہواری د چا ده نو بنیادی طور منګه په دې خاوره باندې وسودلی کوم وسودین کې خلک یو نو موږ د امن د لپاره راوتی یو دا خلک ډیر زیات پر امن خلک دي او داسې ترهګر او داسې ټایپ غونډه کې غلط خلک چې دغه سہولتکار په مختلف قسمه جامو کې پاتې کېدونکو خلک دي نو هغه دغه سہولتکار دي اسلحه دغه سره د جاز دغه سره د ټانک دغه سره د پزماکه دغه قبضه د مواصلات دغه سره دي زمونږ د قوم زمونږ د خلک چې د هغه خلکو يرغمال کړي دي دا ډراما پوخا ډراما وا خدای وسه او حقیقت ته موږ نور په خبرو باندې نه غوړیږو وس دا خلک به شعور ده خپل غلو ته معلوم دی چې دا څوک دا کار کوي د دې شاته څوک ولاړ دی نو موږ خپه جهر دا خبره کوو چې دلته موږ هیڅ قسمه ترهګری نه منو هیڅ قسم ډزه نه منو هیڅ قسمه په عام ولس باندې باغو باندې څه قسم تشدد نه منو او امن غوړو په دې علاقه باندې کد دین علاوه دا خلک نه دغه کیږي نقل لري کې د خپل خبرې نه نو دا خلک په مجبوره کیږي او د دې ریاست خلاف پچغ